ویلکم بیک جی ګران اوریدونکو ګرانو کتونکو پروګرام رابطه کې ستاسو ورور ستاسو کشر ستاسو بچی الف خان شیرپو د اف ام 93 ریډیو نمبر 400 نه ایخ پنیغه ګران اوریدونکو محبوب علي مې مخې ته ناست نو هغه ته چې زه ګورم بیا مال خندا راځي نو بهرحال او ما یې زه څه خو به ویو که نه ګران اردونکو په امنامان باندې به په دغه دویمه شیبه کې خبرې ترې کوي او قتل و عرات نیازلي کاکا چې څنګه کال وکړو چې اوس ګڼکافان راغلي دي او د هغه د کور نه 100,000 روپو چې کوم دی په 100,000 روپۍ په یو چټ خرڅ کړی دی چټ دونه په کولو مډ په دغه ضلع 400 کې ګڼکافان بیا کالز راځي کالز او هغه کال چې کوم دی 15 سکندري خو 10 سکندري وستای زی پیسې کې څونه پیسې نو بیا غیر درنه وخی دې سره سو کوئی پارمونه د لډاکوما او ستاد دونه پیسې بروزي او وی د لبدر کما خلکو باندې بس بالکل لاندې کاڼه شي او پیسې ورولېږي او بیا ورته نمبر بلاک کی د ګڼکپې مختلفې طریقې دي دغه شانتې دکانونه وخلي کېږي د خلکو نه موبایل سایکلې موټر سایکلې دا وړل کېږي خو د قتل و عرات تاسو به څنګه ویلو چې بل یو دوه لکان وویشتلی شو په دې کې مهمه خبره چې په ټوله زوړ بازار 400 کې چې د مور پلار هم کمزوري شته دي کمې کمزوري دي په دې باندې به نصرالدین توپان صاحب خبره ترې کوي ځکه چې دغه دوه مرګونه مونږ ته ډېر سخی یو دوست تازانې معماران قومي هغه مړی شوی ورسره خضر یو ماشوم هغه مړ شو بل په پړانګو کې یو کس ویشت په شابړه کې یو کس ویشت داسې په تنګي تحصیل کې په شب قدر کې روزانه چې کم دنو قتل و عرات چې کم دیغه شروع دي نن په ترنو کې چې کم دنو رور لګي شوی دی رور وشته دي دغه د پولیس کار نه دی چې دا کم ځای کې قتلونه کیږي ولې لکه پولیس دا دی د پولیس دا کار دی چې دوی تفتیش وکړي دوی قاتل ته ورسي دوی بیا پرسو کی دا ټول خبره په دغه پروګرام کې کو تیر پروګرام کې چې مونږ کوم خبرو وکړو د مونږ د ملګری زمونږ د کالوري نو کالز به درنه پاغي اخلو او په دې به خبره تر کو توپان صاحب یو پر بیا ارکلی او دغه امنامان والی سره خبره تر کو څه بوای تاسو ډیر مننه لبخان وای د حکومت د غلطو پالیسو په وجه او د حکومت په د سیاست کول او جلسي جلوسونه په دغه وجه لا نادر صورتحال چې کوم دی دا په خیبر پښتونخوا کې او بیا هم د مونږ 400 ضلع کې ډیر خراب دی په رڼا ورځ باندې قتلونه کیږي په رڼا ورځ باندې کور ته خلک ورځي لکه څنګه دغه مرګري کالو کو زنانو سره دوکي کیږي پیسې ته غشتي کیږي شوکې ډاکې غلاګانې موټر سایکل غشتل ګاډي دا یو رواج جوړ شوی دی په خیبر پښتونخوا کې او خصوصا په 400 کې خو لبخانه که ته سوچو کې نو کله چې ستا د پولیس سربراه دا سختي د فیصلې سختي د عوامو په مفاد کې او د سیچوګانو نه او د ډیسپیانو نه مجبور نی نو پاغه ضلع کې به امني ګوره تا سره په خیبر پښتونخوا کې ډېر ډي پی اوز دي خو که موږ په مسعود بنګش باندې نظر واچوو چې په 400 کې هم ډي پی او پاتې دی د دنیا اخلي کار هغه مطلب دار چې ماتل کړل څوک کور ته ولېږل د چای مطلب داري د 2 سټار نه یو سټار کو چا سره څوک کړل چا سره سخت سزاګانې ورکړي او هغه خلک ټول په ګوته شو چې کوم اخلي کار چې کوم دی هغه جرایم پیشه خلکو سره ملوري هغه خلک خو کور ته ولېږل نو دغه طالب خان به چې کله ستا د ټیم سربراه چې کوم دی دا ټیکی دا خپل ورده سره خپل مطلب داري کورسه سره مخلصي اخور هغه ذلی سره مخلصي نو الته بدلای نه در صورتحال نه پیدا کیږي دین دا 400 زیات پر 400 خبرو کو ځکه دغه نوجوانانو خبرم ته وکړه علب خان به د نوجوانانو واقعیا نه را ستاره پلانګو په مخبره کې پر رڼا ورځ 2 ټیچران سکول ته دي آیا تر نن ورځې پورې قاتل معلوم شو ستا په شابړه کې وقوه شوه ستا په مطلب داري په نسته کې وشوه ستا د پړانګو د تانې په حدودو کې څو واقعاتو شو خو په دغه دورانو کې پړانګو کې سچو څوک داود خان اوس د داود خان په کردار کې نظر واچي
نو دی چې کم دی کې پاتې ری هلته ولاړ نډر صورتحال خراب وي. خطا سړیرو کې وکتل، سړیرو کې چې کم ایسیچو د هغه میل میلاپ هم دغسې و، څنګه بدل شو درګې خلک هلته قوم راووته، روډ بلاک شو. یاره نو که د 430 د ډي پي او دا طریقې کاري چې قوم به روځي او بیا به ته ایسیچو د یوې تاڼې نه بلې تاڼې ته لیږي یا بیا لین ته کلوز کې. نه، کم ایسیچو چې جرایم پیشه خلکو سره میلاو دی، کم تاڼېدار چې جرایم پیشه خلکو سره میلاو دی، کم مورر چې جرایم پیشه خلکو سره میلوري، دا کور ته لیږل پکار دی. دوی سره د مسعود بنګش په شان کاروي کول پکار ده. علب خان بیتو ګوره په خیبر پښتونخوا کې دا ټیک ته چې د صوبایي حکومت کردار مایوس کن دی، د عوامو په مفاد کې نه دی، هغوی په 1 پوینټ ایجنډا باندې کار کوي. خو زیات ذمه دار اداره ده. آی جي خیبر پښتونخوا څه کوي، ډي آی جي مردان څه کوي، ډي پي او 400 څه کوي. د ډي پي او 400 دا ذمه داری ده چې هغه په خپله ضلع کې امن راولي. د ډي آی جي مردان دا ذمه داری ده چې په خپل ریجن کې امن راولي. د آی جي خیبر پښتونخوا دا ذمه داری ده چې په خپله صوبه کې امن راولي. خو یاره وروره چې ستا پولیس اخلي کار جرایم پیشه خلکو سره میلوي، آیس پروشو سره میلوي، چرسو خرڅولو والا سره میلوي، جوارګرو والا سره میلوي، شوکو والا سره میلوي، نو په هغه ضلع کې به امن څنګه راځي؟ تر کومه پورې چې دا نوجوان کول خبره ده، نو په هغې کې علب خان بنیادي ذمهداري لږه ده، والدینو هم پکاري. زما بچی کور ته راشي، هغه سره موبایل د 1.5 روپو موبایل په جیب کې، د هغه په جیب کې له 70 روپۍ وي، میاشت کې خامخا هغه کپړې دغه کوي، یو جوړه هغه ځان له په 5,000 روپۍ جوړالي، بیا په 2,000 جوړوي، په هفته کې 3-4 ځله هغه په هوټل کې پروګرامونه کوي، کور چای روټۍ نه کوي. زما هغه حیثیت نه دی چې کوم زه خپل زوی ته ګورم، دا د خپل زوی خبره ده، معاشرې خبره کوم چې دا معاشره خپلو نوجوانانو بچو ته ګوري. حیثیت هغې نه د کوم حیثیت لاندې چې د ده د دوی کرداري، د ده د دې دوی کومې خرچې وي. دا تپوس نشته چې بچی تا سره دا 1.5 موبایل د کم دی نه راغی، بچی ته میاشت پس ته 4-5 روپو جوړه کور ته راوړې، دا رقم دی نه ته راوړې. په هفته کې ته 3-4 ځله کله په یو رستورنټ کې، کله په بل رستورنټ کې تاسې وینم په ټیک ټاکو باندې راځي، دا پیسې د کم دی نه راځي، ستا په جیب کې دا خرچې د کم دی نه راځي. نه، مور پلار دا تپوس نه کوي. دې کې د مور پلار هم غفلت دی، خو دې کې د بدنام پولیس اخلیکارو هم کردار دی. هغه بدنام پولیس اخلیکار چې جرایم پیشه خلکو سره ملو دي، هغه بدنام پولیس اخلیکار چې هغه ایس پروشو سره ملو دي. خو علب خانه که ته دې خو ګورې که نه، نو ایسیچو یا مورر دوی به د جومات د امام نه سوالي، د علب خان نه یا د محبوب نه یا د توپان نه به سوالي. دوی خو به هم د دغه جرایم پیشه خلکو نه پیسې لي، هم د دغه ایسپاروشو نه به خپله خرچه پوره کوي، هم د دغه جوارګرو نه به خپله خرچه پوره کوي. نو بیا د ډي پي او 400 دا ذمهداري جوړېږي. ګورې دا حل نه دی د امن د راوستو چې واجد خان پړانګو ته راوله، داود خان لین ته ولېږه، او څه تاڼو کې خو داسې بټګرام ته ولېږه، او څه تاڼو کې خو داسې ماشومان دي لکه څنګه چې صوبې وزیرالله دي که نه. ښه، اوس مطلب دا دی چې لکه 2-3 پکې مو ولیدلو چې هغه په پس دغه باندې ایسیچوګان چې نو هغه بیا وروستو له کردار نه پته لګي. نو دا حل خو نه یې د مسلې. بل علب خان به مورر نه دی، موررو دا د ده مثال د تاڼې د موري، د ایریا د موري، د ایسیچو مثال د پلاري. لکه څنګه چې په کور کې د مور پلار کرداري، دغسې په تاڼه کې د مرزه او د ایسیچو کرداري مل ملاپي. دا رور ایسیچو بدل شي، خو مورر سټاپ همغه وي. نو چې نوی ایسیچو راشي بېلارې چې همغه مورر سټاپ او همغه کوم بیټ افسران چې هغه یې بېلارې کي. ګوره د پړانګو د تاڼې په حدودو کې واقعات شو، د پړانګو غونډه تاڼه په لاین کې پکار وه، د سډیرو غونډه تاڼه په لاین کې پکار وه، او انکوایري پکې پکار وه. چېره مطلب دا دی، دا ولې داسې کېږي؟ د سډیرو د درګۍ عوام هم چغې وایي چې پولیس چې کوم دی جرایم پیشه خلکو سره ملوري، د پړانګو عوام هم دا فریاد کوي
چې دا پړانګو تاڼه چې کومه ده دا جرایم پیشه خلکو سره ملوره مړه ته د نصیحت پولیس سټیشن کردار ته وګوره، ته د عمرزو وګوره، ته د تنګي وګوره، ته د شبقدر خواجاوس بټګرام. ما ته وښایه د کومې تاڼې په حدودو کې امن دی او په کومه تاڼه کې 100% مخلص دي ورده سره، په کومه تاڼه کې د هغې تاڼې ایسیچو د هغې تاڼې مورر چې کوم دی هغه په دې باندې اتفاق کوي چې مطلب دا په دې ایریا کې د امني دلته د آیس نه خرڅېږي، دلته د جرمونه نه کېږي، بیا به هغوی دا دومره خرابات ته کم دی نه کوي. نو آی جي خیبر پښتونخوا له او ډي آی جي مردان له پکار دی را په 400 کې چې سانه وارداتو شو، پکار دی چې د دې تاڼې د ایسیچوګانو خلاف د دې تاڼې د موررانو خلاف انکوایري مقرر کی او شفاف تحقیقاتو کی. کم پولیس اخلی کار چې جرایم پیشه خلکو سره ملو دی، کم پولیس اخلی کار چې مطلب دار بیلاری دی، د ورده خیال نه ساتي، د عقدې خیال نه ساتي، د هغې خلکو خلاف سخت نه سخت اقدامات کول پکار دی، بلکې کور ته لیږل پکار دی. او هغه والدینو د نوجوانانو خبره کوو، والدینو له پکار دی چې په خپل بچي باندې نظر ساتي چې زما بچی د کوره ودي څه وخت دی واپس راځي څه وخت، د ده ناسته پاسته چا سره ده، دی د دانه وسایلو استعمال چې کوي، دا دومره قیمتي موبایل استعمال کوي، د زیاتې خرچې چې کوي، دا پیسه د کم دی نه راځي. نو بله ورځ که چېرته مړ شي بیا خلک وایي زیاتې وشو. علب خان به ستا اکثریت نوجوانان چې دي دا په شوکو کې ملوث دي، دې ټولو سره تماچې وي، د شپې ته په لار نشي تللی. نو په دغه طریقه باندې مطلب دا دی چې بیا نقصان ورته ورسي. ښه بیا زیات تر د ایسیچوګانو د مورر سټاف د بیټ افسرانو دا عمل دی چې تا په مولی او ما په تولی. همدا جرایم پیشه خلک درته یادوم، دا کم چې چوکمار دي چېرته یو تم مطلب دا دی چې ادارې شفاف تحقیقات ونه کړل، د کوټ نه ورته سزا میلو نه شوه، یو خو زمونږ د سزا او د جزا طریقه کار دومره طویل دی. انویسټیګیشن پولیس خو د سر ودرې کار نه کوي. ګوره وقوه به وشي، ته به مطلب دا دی په پټي کې کار کې پردی مزدوري به کوې او اطلاع به راته وشي چې یاره دویرې چا ویشتې دی، ته به تاڼې دغه ته راشي کیجوالټۍ ته، کیجوالټۍ پولیس به راته وایي ځان ورسره وښایه، سبا به دل څوک شهادت نه کوي، ته ځان وښایه چې زه په مقام نو یې لکه خوا په پټي کې دی. نو بله ور چې په هغه باندې عدالت کې وکیلان سوالونه کوي، نو هغه خو جای وقوع نه لیدلې چې ورته وایي ډز د کم د طرفه وشو، ستا دوی باندې چې چا ډز کو د هغه کپړې څنګه وې، د هغه په لاس کې ټوپک و کو تماچه وه. خو خلکو لکه اوس بل ور دغه تورمزو یو مور او لور چې کوم دی او د اتوار ورځ پرون اتوار و که نه، نو دغه لور واده و پرون پیرو پرون پیرو د اتوار په ورځ د لور واده و، رورې ورله په موټر سایکل مور او زوی را روان دي او کریړی سره اولی وی خلک کتل ویډیوګانې کوي، اتفاقي به چېرته خپلوان راغلي دي بیا هغه اوچت کړي دي، یو په ټکه سره مړ دی، یو په هسپتال کې پرته ده، خلک شهادتونه هم نه کوي، دا هم نه کوي شهادتونه. خو علب خان وی ما خو راته وي چې کله ستا د انویسټیګیشن طریقه کار غلطي که نه، زه له د خپل د پړانګ ورتاڼې کې چې دا کم وقوعات وشو، که هغه دغه ټیچرانې دي، که هغه د په بوتاخیلو کې کم وقوعه وشوه، کا په شاب ته ما ته وښایه چې نن سبا په کم روډ باندې کیمرې نشته، په کومه ګلۍ کې کیمرې نشته. د پولیس طریقه کار دغه دی. دا بل اوس په کلي کې ومه او لاشونه مردخانه کې وو، پولیس خلکو نه تپوس کوي وی رټ ته کومه لار تلې ده، نو جای وقوعه پولیس ته معلومه نه ده چې کومه لار دی. یاره که نو ستا بیټ افسر څه کوي، ستا د علاقې ډیپسي څه کوي چې تا ته دا پته نه لګي چې بوتاخیل کم دی، مرداګان کم دی، قادخیل کم دی، پیندخیل کم دی، پلډیری کم دی، شیرپو کم دی، زیم کم دی، چې دا د علاقې سیچو ته او د علاقې مورر ته او د علاقې بیټ افسر ته دا پته نه لګي، نو بیا یاره دوی پرې تاڼو کې څه کوي. بیا خو د دې دا مطلب دی چې د لا اینډ آرډر صورتحال دا پولیس اخلي کار قصدن مدن خرابوي، دا جرمونه د دې پولیس د غفلت په وجه پکې اضافه کیږي. نوجوان کول که بیلارې دی په هغې کې دا مور پلار غفلت دی. نو ته ما ته ووایه چې دا معاشره به څنګه ټیک کېږي.
زما خپل کردار ټیک نه دی د میډیا کردار ټیک نه دی د معاشرې کردار ټیک نه دی پولیس خو دی بېلارې ته ماته ووایه یاره دا حل دی لکه د پړانګ د تاڼې حدودو کې واقعات شو د سډیرو د تاڼې حدودو کې خلک راووتله په هغې باندې سیچو لین ته کلوز کېږي د دې سیچو نه تپوس نشته چې دا خلک څه وایي دا ټیک دی که دا دروغ دی د دې داود خان پړانګ کې چې کوم سیچو نه ده دا تپوس نشته چېرې تا خو مکمل تا سره انفارمیشن دی پړانګو کې دا جینکۍ چا ویشتي دي دا ټیچرانې چا ویشتي دي بوتاخیلو کې قتلونه چا وکړل په شابړه کې قتل چا وکړو په پړانګو کې قتل چا وکړو دغسې د نیسته د سیچو نه په نیسته کې څه نه واقعات وشو په تنګي کې څه نه وشو په شب قدر کې څه نه کېږي تا په دغه راځي نه په سوشل میډیا راځي نه او پخوا به لبخان به یې چېرته هیکا دوکا قتل کېده ابه میا جایداد تنازه وه خانداني دشمني وه اوس په تو تو مې مړي کېږي اوس په وروره په رڼا ورځ ستا د کوڅې مخې ته ډدې کېږي ستا زوی به خلک وي لکه الف خان به یو خو زمونږ په معاشره کې دا یو غلط کردار دی تا له خدای پاک حسین بچی درکړ دا بل بدې شي وی ما سره به ګرځي وروره بدماش په راځي ستا په کوڅه کې به ټوپک په لاس ولاړي تماچه په لاس په ولاړي تا به پرېشر کوي چې ستا رادوی ما سره ګرځي او دا منی سیچو ښه خبري د دې بدماشانو د کردار نه سیچوګان ښه ولې ما له خدای ښکلې بچې راکړې نو به تا سره ګرځي ته به یې لوپرکې ته به یې بېلارې او د دې خلکو خلاف د دې بدماشانو خلاف پولیس ته شکایت نشي کولی لکه د پړانګو صورتحال ولې خراب و د سډیرو د تاڼي صورتحال ولې خراب و دې دواړو سیچوګانو ته به چې د بدماش خلاف کمپلینټ کو ماښام به هغه بدماش ستا په کوڅه کې ولاړو بدماش له به یې ستا نوم ورکړو نو یاره که دا حالي بل زه به حیثیت ته صحافي که خبره کوم زه د چارسدي د ډي پي او نه مطمئن نه یم ځکه چې مسلې دا حل نه دی چې تا بس همغه سیچوګان دي تتر بتر دې کړل ولې ده دلته په پړانګو کې مسلې کولې نو په نیسته کې به نه کوي سډیرو والا مطلب دا دی چې په سډیرو کې کولې نو په بټګرام کې به نه کوي په خانمۍ کې به نه کوي په شیرپو کې به نه کوي په شب قدر کې به نه کوي په بټګرام کې به نه کوي په سرو کې به نه کوي په نیسته کې به نه کوي خو همدغه سیچوګان دي که نه زه یم که ډي پي او چارسده د چارسدې قام سره مخلصي د خپل پور سره مخلصي کولو د آی جي ته ولیکي چې ما نه چارسده کې ستا نه مورر سټاپ دي ستا نه سیچوګان دي دا ما نه کلوز که بل ریجن ته او ما له نوې خلک را چې هغوی د سره په چارسده کې وخت نه تېر کړی الف خان به ستا په چارسده کې چې ستا نه سیچوګان دي د هغوی په دې ضلع کې 10-15 کالو شو په یو تاڼه 2-3 کاله کال تېری بیا بلې تاڼې ته دي همغه تعلق هغه خلکو سره برقرار پاتې موږ له نوې خلک پکار دي که آی جي خیبر پښتونخوا ډي آی جي مردان د په غونډه صوبه هم رحم وکړي خو خصوصا موږ دې وخت کې په چارسده کې ناست یو دلبر ریډیو دی د خیبر پښتونخوا اکثریتي ضلعې چې کوم دی د دې نه موږ ته کالونه کېږي نو موږ د ټوله خیبر پښتونخوا کې امن غواړو خصوصا د چارسدې خبره ځکه کوو چې دلبر ریډیو په هیډ آفیس چې کوم دی نو دا په چارسده کې دی نو ډي آی جي مردان او آی جي خیبر پښتونخوا چې لرکه موږ نه دا ډي پي هم لرکه موږ نه دا ډیسپیان هم لرکه موږ نه دا سیچوګان هم لرکه او موږ له هغه خلک راکه چې وردی سره مخلصي د ضلعې سره مخلصي او پولیس پور سره مخلصي نو ایله په دې ضلع کې امن راځي ایله به بېګناه مړي نه کېږي آیس به نه خرڅېږي چرس به نه خرڅېږي یاره کلو مطلب دا دی چې ګورې صدریاب سره دا نه چرس ګیر شو خو بیا هم دا مو نه لیدل چې ملزمانو ته سزا میلو شو بیا وروره د لیباټرو ریپورټونه غلط راځي وایي چرس نو خوشي شو بل رنګ ورته ورکړي شي نو اوس دغلته د انویسټیګیشن کردار ټول غلط دی که کله انویسټیګیشن والا په اخلاص باندې انویسټیګیشن کو او دوی لومبې مطلب دا دی لکه انویسټیګیشن والا خو هر څه کولی شي که نه ته خو په سپینه جامه کې مطلب دا هم خلک خورولی شي چې خلک ولاړ دي د هغوی خبرې اوري څه وایي جومات ته جمع له لاړ شي چې خلک څه وایي په حجرې ته هسې اوبه بانه که بل څه بانه که بل څه بانه که
چې خلک په دې علاقه کې دا وقوع وشوه چې د پبلک تاثرات سري بس ته به اف آی آر ته ګورې او والدینو یا د مړي فیملي چې کومه ده دا به مجبورې چې دعوا وکړه هغه ته فرض که غل ډېرو خلکو ته غل نه معلوم ځکه چې نن سبا خو بعضې مړي داسې کېږي تېره شپې په لار را روان او بدماش یا شکمار دنه موبایل یا دنه پیسې لي او ته مزاحمت وکړې ولیدې نو هغه سړی تا ته نه معلوم دوی ورته وایي وروره دعوا وکړه نو بیا د انویسټیګیشن کار سره یار چې په رڼا ورځ باندې مړي کېږي ته ما ته ووایه دا ربوتاخیلو واقعه خو هفته نه کېږي تا د بابړې مقبره کې چې مطلب دا دی کمې زنانه وویشتې شوې خضر هلک نو کاش چې ولا کړو دی د هغې د قاتلانو اوسه پورې پته ولګېده د حضر د قاتل اوسه پورې پته ولګېده مړه داسې هغه درې لکان چې تورمزو مدرسې مخې ته ویشتو د هغې قاتلانو څه پته ولګ ته ما ته ووایه چې د کمې تاڼې انویسټیګیشن چې کوم دی هغه تحقیق چې کوم دی مکمل شوی دی او هغه کیس کامیاب شوی دی هغه قاتلان مخې ته راغلي دي بلکې که زه تا ته ویم نو په 410 کې چې سانه تاڼې دي نو ګورې هغې کې پړانګې هغې کې نیسته هغې کې سډېری هغې کې بټګرام دا یو څو تاڼې خو دې حوالې سره ډېرې بدنامې دي چې دلته خو پولیس ټک نه کوي نو وروره بس ډي پي او صاحب چې مجبور شي د پبلک نه پیشي چې اوس لا اینډ آرډر صورتحال خرابېږي روډونه بندېږي جلسې جلوسونه کېږي توپان صاحب دغه کمزورۍ تاسو چې کومې خبرې وکړې د پولیس کمزورۍ شته دی دې نه انکار نشته دی پولیس کار ما د والدینو د کمزورۍ خبرو او د والدینو د کمزورۍ د خو مکړه چې دوی له جیبونه لټول پکار دي دوی د هغه آیس نشي کوي او په دغه نشو کې ګوره ما په دې کې دا یو روډ سره خبرې کولې ما ملاقات ته وسره کله شو درو ورځې مخکې ما څه خبرې دی وسره شي ویره راته وی چې سیرګټ روړه کنه نو سیرګټ مولا روړل د 18-19 سال الک چې کم دي سي کله سیرګټ سکی نشي کوي او بیا وروړي په کشر روړ او بیا په کشر روړ باندې وروړي کنه نو د دې نه دا پته لګي چې دوی اړخونه چې کم دي نو هغه غلط طرف ته تلیو او په دومره کم عمره کې چې کم دي نو یو ډیره غټه صدمه مور ته ملاويږي خويند ته ملاويږي چې دوا تنکی ماشومان زی او دې کې لفخان به درې کته لګیدلی یو زخمی او دریم سخت جوبل دی اوس پر شو د حکومت چې کتنه دوی وي مونږ سره تیل نشته دوی وي مونږ سره تفتیش لپاره پند نشته دوی وي مونږ سره سټیشنری لپاره پند نشته دوی موبایل کې چې کم دینو مونږ سار روز په دې سوچ کو چې موبایل ټانکې کې سواچو د چا نه به 100 روپۍ خلو چې تیل وبکې چو نو د وسایلو کمی دلته کې بولی او اخو دغم چې کم دینو ایس پروشي هم دلته خزيات تر کنه نو یو کس نه پوره پیسې مخلي علي خان به لکه وسایل ورکول دا خو ذمہ داری د حکومت دا خو لکه اوس په تاڼه کې تیل نشته نو هغه بیا یې چې بیا خامخا ګوره طریقې کار به دا غټیک نیوم دغه جرایم پیشه خلکو نو پیسې لیو په موبایل کې به تیل اچي دا د پروینشل ګورنمنت پولیس چې کم دی دا پروینشل سبجیکټ دی پکار دي صوبایي حکومت د پولیس ته تیلو د موبایلو د ریفیرنګ کمې موبایل بیخي د کار نه چې هغه په نوې کې بدل کی لکه هغه بس لیلام کې نوې موبایل تانه او ته ورکی نوې دا د سوشل ویلفیر نوې ګاډي ته په پم کې ولاړ دي نور نوې راړل په بازینو کې ضرورت نشته وروړي د سټیشنری په مت کې یا ارڅ چې دی خو چې په وسایلو کې را دي نو دا د صوبایي حکومت ذمہ داری ده چې صوبایي حکومت دا وسایل ورکی خو زه حیران پدې ما چې ډي پی او صاحب ته ګورې د تیلو کمې نه راځي ډي سپي صاحب ته تیلو کمې نه راځي او تاڼې ته راځي حالان کې کار ټول د تاڼې دی علب خان به ته ګورې پرې که سوشل میډیا دا خبر ویني که نه چې ډي پی او صاحب کې هدایت پر او ډي سپي 400 دا کې نگرانی مې ویسي چوپړانګ او ویسي چونو دا ټوله ډرامه را نه ته ډي پی او خبرې نه ته ډي سپي خبرې بس څه چې کړي هغه مقامي تاڼې کړي خو کریډټ ډي سپي والی کریډټ ډي پی او والی نه ډي پی او ته اطلاع وي نه ډي سپي ته اطلاع وي نو دغه سره بیا په خپلو تیلو کې هم د تاڼې خیال ساتي چې د هغوی په پراګرس کې ځان شاملوي ډي پی او ډي سپي نو بیا په کار دي چې د هغوی په سهولیاتو کې ولې دا ډي پی او له نه په کار چې آی جي ته ولیکي
آی لنی په کار چې وزیر اعلی ته ولیکي چې یاره تاڼو ته دانه تیل په کار دي. د مشال شادي خال مخې ته یو موبایل والا وی خودکشي ته جوړې مې ولې وی تر راشه کنه وی زه دلته کې ولاړم وی ته تیل له پیسې ګورم چې چرته ګیلن کې روړم چې دا موبایل ته تاڼې ته بوزم. علب خان وی دا بالکل حقیقت دی. په تاڼه کې چې څونه موبایل یې کنه دوی درې خو چې به ته تیل وګورې چې تیل چې ثانه ورکوي خلک نن سبا پکې دغه سکواډ هم د موټر سایکل هم دي کنه نو تا چوکیات دي لکاري تاڼو سره بیا چوکیری نو چوکۍ سره هم خامخا موبایل خو وي کنه د علاقه وته څنګه خو چې موږ بره نه وګورو چې دوی ته کم د سی ټي ډي دپاره پولیس دپاره پڼ دغه شوي نه هغه هم په ادارنو دغه ګوره د سی ټي ډي دغه به مثال به دې سره نه ورکوي د سی ټي ډي ایشو جدا را بیا به دې ته هم ګوري چې ستا د صوبې وسایل په جلسو جلوسونو ولې لګي بیا سیاست طرف ته ځو ستا مطلب دا ګورې دا ډرامه ده چې پڼ نه میلاو یا انفسي واټ کې چې کم دی نو پیسې نه میلاو تر اوسه چې پورې چې فیډرل ګورنمنټ د سی ټي ډي پولیس حوالې سره کم پڼ ښیي د هغوی هم دې تردید نه دی کړی دې صوبایي حکومت ان اف سي واټ باره کې چې څانه پیسې یادوي چې دا دې حکومت ته میلاوي د هغوی هم دې تردید نه دی کړی اوس په ما ته د خیبر پښتونخوا قوم ته د خرچې ځای ښیي چې دا خرچې وې په کم دی کړي اوس مطلب دا پولیس له پڼ څوک ورکوي پولیس له پڼ صوبایي حکومت ورکوي نو چې صوبایي حکومت په جلسو جلوسونو کې مصروف دی او صوبایي حکومت وایي چې زما کار دا نه دی ما لقام موږ دې لپاره راکړی چې د عمران خان رهایي نو بیا یار حکومت نه کوي که نه بیا خو مطلب دا دی چې بس یا خو زمونږ وسایل خو دې نه لګوي نه بیا خو مطلب دا دی چې پر سوشل میډیا عوام یو ډیمانډ کوي چې یاره صوبه وزیر اعلی صاحب دی یو دوه ټیمه جوړ کړي یو دوه حکومت لري کړي یو حکومت ته جلسې جلوسونه کوي او بل حکومت لکه دوه قسمه وزیران دي څه وزیران د جلسې کوي او څه وزیران د قوم مسایل حل کوي ته ما ته اوس ووایه چې پولیس په پلار کوي څوک پولیس ته به سهولیات ورکوي څوک په پولیس کې به چینجز راولي څوک حکومت نو چې د حکومت دې طرف ته خیال نه لري د حکومت دې طرف ته د اقداماتو څه نیت نشته ته ما یوازې پولیس موږ بدنامو ته ما ته ټیمه کردار وښایه ته ما ته محکمه صحت کې مړه ستا په 400 په هسپتال کې کم لوټ مار روان دی ستا په شب قدر کې کم لوټ مار وشو ډاکټرانو تنخواګانې اخیستې دي ډیوټۍ نه دي کړي په کورونو کې تنخواګانې اخیستې دي د ډیچو رپورټ راغلی دی کم نوې ډیچو ته چې ټاس کوله چې نوې خو نه دی خو لکه دلته 400 کې ډیچو شب قدر د هسپتال ورته اضافي چارج ورکړی کم رپورټ راغی مخې ته د دې تپوس چې وکړو ستا په ټیمه کې ستا ورشه مطلب دا دی د سویګیس ټیکه ورکړې شوې وه ځای په ځای ټیکهدار لار کندې سړکونه پرې حالان کې د دې قانون داري چې ته پیپ واچې نو کم سړک چې ته وکړه نو دا به دې دوباره به تعمیر کې د ټیمې په حدودو کې سانه سړکونه چې دي سانه ځای کې چې د سویګیس پایپ لاین اچولې شوې دی هلته مرمت نه یې شوې نو کوس بیا په یو نظر ورته ګورو نو یا خو داسې معلومیږي چې د ټیمې د ټیکهدار او د سویګیز ډپارټمنټ ملي بګت دی د دې ټیکهدار بل ولې پاس شوی دی دغلته چا تپوس وکړو په هیلث کې چا تپوس وکړو په اګریکلچر کې چا تپوس وکړو نن سبا ټیمې ملازمین د پنشن او د تنخواګانو فریاد کوي هلته چې ورشي ورته یاره زمونږ په کلي کې ډیرانونه دي وی ګاډو کې تیل نشته نو اوس ګاډو کې تیل خو ټیمو نشي اچولی چې پڼ ورسره ني وسایل خو به صوبایي حکومت ورکوي نو چې صوبایي حکومت پولیس لم وسایل نه ورکوي صوبایي حکومت لوکل ګورنمنټ لم وسایل نه ورکوي هیلث لم نه ورکوي ایجوکیشن لم نه ورکوي ځان له تنخواګانې زیاتوي او خپل مراغات او زما وسایل په کراچۍ ولاور کی خیر غالب خان به چې کله ځان له تنخواګانې زیات کړو نو دا کم چې نن سبا هغه اور او بری پی ټی آی او مسلم لیگ په خدای باور کوم په دغه سملو کې د نور نه یادوم ټولو خو دا دواړه پکې هغه یو بل سره قام ته ښیي چې زمونږ په منځ کې څه معزلي دښمني ده خو پی ټی آی والا مسلم لیگ نون له په خوله کې ګلاب جامن ورکول او مسلم لیگ نون والا پی ټی آی والا له په خوله کې ګلاب یاره نو زما د مسلو غم نشته بس زه به دغسې په لار کې لوټېږم زما بچي به دغسې بې ګناه مري علب خان به یوازې لکه د چوکه کې دا مسله نه چې هغه کم سړی چوکمار دی هغه ولګېده اکثر په لار لاروي سړی مو لګي نو هغه غریب خو رسنني خبر ښه بیا بله ډرامې ته چې وګورئ رو ړومبې به خبرو چلیږي پړانګ پولیس پر فایرنګ
دویم خبر چې راشي نو راغزن زخمی حالت میں گرفتار، جیب تراج زخمی حالت میں گرفتار، جرائم پیشہ شخص زخمی حالت میں گرفتار. یاره د اسانه واقعات په دې 2025 په دې 2-3 میاشتې کې خو ما ته به یو واقعه داسې ښیي چې د ګولۍ نشان په موبایل وي، چېرته د ګاډي ټایر هم لګېدلي. نو یار دا څنګه د شوکمارو د پولیس دوه طرفین ډزې وشوې چې موبایل پکې نه یې لګېدلي. خو بیا هر خبر یو شانی چې ایک فرار او ایک زخمی حالت میں. مړه دا کومې ډرامې په دې ضلع کې پولیس روانې کړي دي، په دې صوبه کې پولیس روانې کړي دي، په دې صوبه کې صوبایي حکومت قوم سره ډرامې روانې کړي دي. نو یار اخر د قام کومه لار شوه؟ ادارو هم باچاګردي شروع د ادارو خو بیا چې وزیر اعلی شته نه، حکومت شته نه، تپوس والا څوک شته نه. علب خان به او تپوس هغه سړی کولی چې ته ما خپل ته ووایه. غل نی ښه نه مو ته چې چا لوټ ورکړی نو هغه MNA او امپیری حکومت خو دوی جوړوي. په مرکز کې MNA حکومت جوړوي، په صوبه کې MPA حکومت جوړوي. ته ما ته وایه ما ته دغه د خپلې ضلعې خو یو مثال راکړه چې ستا یو MPA ستا چېرته دې ضلعې 5 MPA ګان دي. کوم MPA په اسمبلی کې په لاین آرډر خبره کړې ده؟ کوم MPA په اسمبلی کې د TMA په بجټ خبره کړې چې بجټ نشته؟ کوم MPA د هیلث د سهولیاتو خبره کړې ده؟ کوم MPA دا خبره کړې چې دا د ما په ایریا کې دانه تاڼي دي، دانه موبایل دي، تیل ورسره نشته، سټیشنري ورسره نشته، د تاڼو صورت. علب خان به ډېرو تاڼو بلډینګونه ټیک نه دي، لکه دا راغورځېدو په پوزیشن کې دي، نوي بلډینګونه ورته جوړول پکار دي. دا به څوک کوي؟ نو ته ما ته وښیه د خپلې ضلعې یو مثال راکولی شي؟ ستا یو MPA چېرته په اسمبلی کې ویلي چې په 400 ضلع کې د بجلي او د ګیس د لوډ شیډن د لاسه خلک چې کوم دي په عذاب کې دي. ستا یو MPA په اسمبلی کې دا ویلي چې د 400 پولیس د لاسه قوم په عذاب کې دي. ستا یو MPA په اسمبلی کې دا ویلي دي چې ځای په ځای ډیرانونه پراته دي او لوکل ګورنمنټ سره فنډ نشته، TMA سره فنډ نشته چې دا ډیرانونه اوچت کړي. ستا یو MPA په اسمبلی کې دا ویلي دي چې 400 په هسپتال کې، د شب قدر په هسپتال کې، د تنګي په هسپتال کې، د خیبر پښتونخوا په هسپتالونو کې عوامو ته سهولت نه میلاویږي او فنډونه نشته، د فنډ ورکول پکار دي. یاره په موږ د پنجاب مثال ورکوو او بیا وایو دا ټیک ټاکره ده. یاره وروره پنجاب ته چې څوک لاړ شي په عملي شکل کې باید وویني. ډېر خلک زمونږ علب خان به ډېر خلک ستاره دي 400 ډېر خلک پنجاب ته ګاډي بوځي، مال وروړي. هغه خلک لکه په لار کې اکسیډنټ راځي شل. یاره موږ هسپتال ته مریضان وي موږ هلته وینو وي خلکو ته پرې علاج میلاویږي. نو دغه پښتانه هم دروغ وایي. زه پنجابي خو په مریم نواز ننګ کوي د هغې لپاره دروغ وایي. ټیک ټاکره وزیر اعلام ده دروغ هم وایي. نو لکه د کینسر هسپتال، دا کارډیالوجي هسپتال، دا مطلب دا په پنجاب کې چې نور کوم اقداماتو شو ظالمه په زرګونو خلکو ته د کور دپاره قرضې میلو شوې بلا سود په 15 کاله کې به هغه قرض پوره کوي او سود به پکې نه وي. دلته خو ضرورتمند له قرض نه ورکوي. یاد ساته ضرورتمند له قرض نه ورکوي. ضرورتمند له مطلب دا د کونډو روندو یتیمانانو دپاره اعلان شوی و د سکالرشپ چې وظیفه چاته میلوره. خو دغه خو پرېږده علب خان وایي ګوره دا کینسر هسپتال او جنرال هسپتال او دا اوس چې کوم دی کارډیالوجي هسپتال 3 هسپتال افتتاح وکړل. د دې نه علاوه نور ما ته رهایشي چې کومې منصوبې روانې دي. ویم په زرګو خلکو ته چابیانې میلو شوې د 5 مرلې د 7 مرلې په سیټي ایریا کې 3 مرله سکیم چابیانو خلکو ته میلو شو. ورونه خلکو ته کولو شو چې ورننوځي پرې کورونه ورته میلو شو. په لکونو خلکو ته قرضې میلاویږي، لکونو خلکو ته بایک موټر سایکلې میلو شوې، لکونو خلکو ته لپټاپ میلو شو. په ایجوکیشن کې زماره بچي په کار راځي. دلته پښتانه په زه توانه یاره دلته د مطلب دا ټیکداران دوی دي با ټیکه دوی غسته دلته یاره په سن کې د وړو یو قیمت دی، په پنجاب کې بل قیمت دی، په بلوچستان کې بل قیمت دی. خو د سند او د بلوچستان او د پنجاب هغه 2 روپۍ فرق کوي. نو ویبا لکه که د پنجاب نه په سند کې له 70 روپۍ تیلې ګرانې، دلته زما وزیر اعلی صاحب وایي 1950 روپۍ راشه ماله دی څوک په 1950 په 2950 روپۍ رتیلې په 2900 روپۍ رتیلې چېرته لکه پن هم پکې شته، سپیشل هم پکې شته، سروړ هم پکې شته.
د دې تپوس په څوک کوي یار ته پنجاب حکومت منې نه ته مطلب دا دی چې کم غنم تا سرې ته ماته ووایه مړه د صوبایي حکومت پر بره ته زه څه څه وایم یو ډي سي ته دا هدایات میلوړي چې کومو خلکو غنم پټ کړي دي په ګودامونو چاپي ووخې او دغه غنم راوباسې دا ضبط کې په پنجاب کې خو د دنیا غنم ضبط هم شو کړی ستا په خیبر پښتونخوا کې په یو ګودام پرایویټ ګودام باندې چاپه والې شوې را چې دلته غنم ولې سټاک دي د یو فلور میل د مالک نه تپوس شوی دی د فلور میل اسوسییشن نه تپوس شوی دی توپان صاحب دلته خو دومره مسایل دي کالرانو طرف ته بزو او ګران اردوونکو تاسو نصرت حسین توپان صاحب وورې د امن امان والي سره خبرې ترې شوې او د ګرانۍ والي سره خبرې شوې او ورسره چې کوم دی نور هم ډېرې خبرې شوې تاسو بالکل لاتلی شئ هلو السلام علیکم السلام علیکم شرپا وعلیکم السلام خیر دی جی بالکل بالکل خدیجی سہیل بنوری خبر جی سہیل بنوری سے خیر دی جی بالکل یاره بنوری سے بس په आवाज نه پیګو داسې لین دی چې دې د مسله ده هلو السلام علیکم وعلیکم السلام علم خان صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لږی خیر دی تاسو نه دا تاسو کومه د تیرا اپریشن او بیا وزیر اعلی وایي چې د افغانستان مونږ ته ثبوت خو نو مونږ بیا مخکې زو تاسو چون کې تیرا سره تعلق ساتي اپریدیان یې ځان سار خبرونو کې مې دا خبر اورېدلې ده جی او زه مې ډېر زیات مې خاندل او ډېر سخت افسوس مې وکړو چې ته خو لکه داسې ویل چې ته د ننګرهار وزیر اعلی او د پاکستان د پښتونخوا وزیر اعلی نه چې ته دا خبرې کوې او بله خبره دا ده چې ته کراچۍ له تله خلکو متحرک کېدوله او دلته ستا په ذاتي ضلع کې اپریشن شروع دی او خلک د څوک د لوږو مري او څوک د یخنۍ نه مري نو په کار دا ده چې تا دلته د خپل قوم غم کړی وای د خپل قوم د التزام غم دی کړی وای د دوی د خرچې غم دی کړی وای د دوی د سهولتونو غم اپریدي صاحب سهولتونه چې کوم دی وفاقي حکومت ورته 400 ارب روپۍ ورکړي دي خو د دوی وختي اپریشن دی خو دوی ته کم نقصان او څه کېږي که نه نو د هغې به یې پوره ازاله کوي خو په کار نه وه چې دی خپل سړی دی چې دی نګراني کوله لکه په تیرا کې جرګه وشو ټولو خلکو پې نالت وویلو ښه او خپلې جرګې والا خپلو اپریدو پې لعنت وویلو چې دا وګوره مونږ دلته داسې پرېښودی لاړو کراچۍ له نو مطلب دا شی دی چې بس لکه هر سړی په دې خبره ښه پوهېږي چې کوم څه ده روان کړي دي که نه او نو دا څه ټیک نه دي یو هر سړی پې پوهېږي نن سبا هغه چې کومو خلکو د اوږو د پاسه کدوان دي هغه خو پرېږده ښه اپریشن څومره ضروري دی جي اپریشن دومره ضروري دی چې ما نه انټرویو اخیستی وه یو ریډو والا ښه جي او ما ته یې وویل چې یاره اپریشن څنګه چللی ما ورته ویل چې اپریشن نه بغیر کار نه کېږي ځکه چې ټول تیرا د دهشتګردو ډک دی بلکې تیرا نه وزیرستان هم ترې ډک دی په کار ده چې دې پسې د وزیرستان غم هم وشي ځکه چې هلته که خیال کوي هغه په بختربند ګاډي باندې چې ریموټ کنټرول حمله شوې وه 6 پولیس والا سره دی چې چو پکې شهیدان شو که شهیدان نه شو او بل سمګلرانه دا د چا ورونه دي د چا زامن دي د چا پلاران دي نو لږ غم په کار دی پوه نه شوې او ده چې دا کومه خبره کړې ده دی ډېره غلطه کړې ده وزیر اعلی صاحب دله دا خبره نه وه په کار او ډېرو خلکو پې بد وویل سهار مال ورزه ډېر زیات اورم ډېر زیات اورم ډېرو خلکو پې بد وویل صحیح ښه بیا سمګلران دغه ځای کې څومره دي لکه د دغې سرپرستي سمګلران خو زه به درته دا وایم چې تیرا ټول سمګلر دی اول زما په پټي کې تېر کال 16 لاک روپو بنک شوي دي تېر څه کال پکې 14 لاک روپو بنک شوي دي دا ذاتي زما په پټي کې او نو چې زما په پټي کې شوي دي دغسې به د نورو خلکو په پټو کې هم شوي که نه نو مطلب دا طالبانو ته د دې نه سترګې پټول نه دي په کار زه چې په خپله په ځان ګوایي کوم نو په کار ده چې وزیر اعلی صاحب هم په ځان باندې وکړي بل اپریدي صاحب لکه دغه فتنة الخوارج ته چې کوم دی نو د دغه سمګلینګ پیسې ورکول یعنې د هغوی سهولتکاري کول دوی سره داسې کار چې اوس دوی څه کار کوي اوس هغه کم خلک چې راوځي هغوی نه شناختي کارډونه اخلي
چې دوی انټری ونه شي خو دې باندې کار نه کېږي دا د پاشا او د باجوا او د فیض حمید فوج نه دی دا د فیلډ مارشل اسیم منیر فوج دی صحیح صحیح دوی د ځان پوهې کې قسم پر رب دی کې پرېږدي دا سور سترګی هغه سرې سترګو والا دی که نه چې دا هېچا هغه نه خاطر نه کوي او دا به ته ګورې داسې اپریشن به کوي او دا نور څوک نشته زما وراره او ستا زوی او دا بل وراره او د هغه بل ورور دا ټول څنګه کسان دي خوشکي دي قسم پر رب دی که ټک کار شته دا په کار ده چې وزیر اعلی ورته هلته په تیرا کې کاروبار روان کړی وای کارخانې ورته لګولې وای دا به ټول په روزګار شوي وای بیا به دهشتګرد نامان نه وای صحیح ټول بېروزګاره دي خوشکي دي غټ غټ سرونه یې پرېښي دي پوه نه شو د ښځو په شانتې نه دا خو ورته ووایه چې افغانستان نه دهشتګردي کېږي که نه بالکل د افغانستان نه کېږي دې کې هېڅ شک نشته 200% زه د په قسم خورم او زه د په قرآن خورم چې دا افغانستان نه کېږي صحیح ډېره زیاته مننه دا خبره هم نشته زموږ خلک ورغلي دي زموږ خلک زمون قبایل ورغلي دي ورته ورسره ناست او پیسې ورکوي او بیا دې خوا راړئ ښه صحیح صحیح ډېره زیاته مننه ګران اردوونکو دا و پرېدې د تیرا نه یې کال کړی د دې خبرې تردید او تایید وکړو وزیر اعلی ته هم دا پکار چې پته ورته ولګي چې زمونږ د خلک هم ورسره میلو دي او د افغانستان یې سرپرستي کوي یو ښه کولو چې کوم دی نو دغه ځای نه دغه سیسټم روان دی هلو السلام علیکم وعلیکم سلام جی جناب جالس پېښور نه خبرې هرکلی درته وایو جی یاره جی بس خبرې خو ډېرې ښه دي اپریشن هم ضروري دی جی جی خو زه بیا پرېدو وروڼو ته سوال کوم چې د دې نه روځئ چې جلسې نه راشئ جلوس نه د ګیروان نه ونیسئ وایي ما ته تیرا میدان کې اسپتال دی او د زرو بیاړه جوړ کړه ما ته یو ډیګري کالج جوړ کړه نو دا به ستا قوم یو چې په پردو تیلو کې دی سوځئ دا د دشمن دی قوم دی نه دی دا موږ له شعور پکار دی ځکه ټیپ د استراحت روډ هم زموږ ځوانانو تېر کړی زه خپله نوکرۍ کوم ورځ کې رارسي خو په شپږ اته زره خو ګاډي هلته نه چې اسپتال ته راځي مشکل دی که نه نو چې د یو زرو بیاړو میدان کې ورته جوړ کړي نو ټول تیرا هغې ته راکوزېږي نو اپریدي که دی اپریدي وي خو دی به اپریدي سره دا ښېګړه وکړي صحیح صحیح بالکل جی او که د قوم دشمني او پردو تیلو کیفي وي هلته جلوس دی او دلته نو زما قوم او یا اپریدي ته دې نه څه فایده ده بل اپریشن ته څنګه ګورې جي تیرا کې اپریشن ته اپریشن خو جي ډېر ضروري دی صحیح او بل د وزیر اعلی صاحب دا خبره چې ګواه دې راولي نو ګواه خو ازبکستان باندې د افغانستان نه حملې کېږي په اقوام متحده کې خلک وایي چې دلته ټول ګروپونه بیا فعال شو نو ډېر ټوله دنیا نه مني وایي یو زه پوهېږم دوا راولئ دا د دوی ټولو دال دی یو دې پوهېږي دوی ځکه په ازبکستان کېږي دنیا وایي اقوام متحده وایي جرنالیزم دی کې وایي چې هلته بیا دهشتګرد فعال شو او دله اوس ګواه څوک راولي دا ټوله دنیا نه مني وایي یو زه پوهېږم صحیح صحیح الله دې پوهېږي ډېره زیاته مننه زما قوم له شعور ورکړي اپریدي له چې داسې موقع دی له نه راځي چې درشي ګیروان نه ونیسئ د میدان کې اسپتال جوړ کړه بالکل یو ډیګري کالج زما بچو له جوړ کړه چې پېښور ته زه لېږم د هسپتال وس مې نشته صحیح ډېره زیاته مننه جي مهرباني السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی آصف خبرې کوم جی آصف دا سبارکه خبره ده سبارکه خبره ده هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته الله خان صاحب څنګه یې ښه ټیک ټاک هر کلی درته وایي جی څوک کم ځای نه جی دا د خبر نه خبرې کوم خبره دا سره چې 2 غنټې هغه خو مې واورېدو که نه جی جی اصلي کې بنیادی خبره دا ده چې بس خدای پاک پروردګار دا یو اصحابي یو بازار کې گیر شولو یو بچا سره 300 سره صحابانو هغه یې مطلب دا چې بس ډېر یو چړل راوچړل چې تاسو داسې وکړئ چې اسلام نه اوړی یو کافر چې ها لور در کوم او داسې جوړ ما کوم دا کوم خو اخري کې دغه خبره رااله چې ورته وایي چې بس ټیک ته پرېدم دی یو کس یې تپاړسي کو په تیلو کې اوس پرېدم دی خو زما را تندې سب کا که نه هغه ورته ووایي چې دا ټول به پرېږدي که صرف ما به پرېږدي که نه نو هغه ورته ووایي چې نه به دا ټول پرېږدم نو هغې دپاره چې دغه ټول پرېږدي نو دغه دپاره ستا تندې زه بیا ښکلوم نو زه دا یې خبره کوم جی جی چې اوس مثال دا څنګه لیډر دی او دا څنګه مشر دی چې دا خو یو تفریقه جوړه کړه
یو پاکستان او په نشه چې کوم دي ټول پښتون له دومره مشکلات جوړ دي چې 3000 روپے باندې د وړو چې کوم دي پرانا 15 دړي او یو پاکستان دی یو لا اله الا محمد رسول الله دا د دوی لاسه چې دا پنجاب په مو باندې ګرام ځکه نه چې تاسو ولې داسې ولاري چې مطلب دا چې ډلې ټپلې جوړوي او پرابلم جوړوي نو پرې چې تاسو تلګه پته ولګي پاتې شو راغله تاسو اتفاق خبره کوي دی د چې سہولتکار دی او داسې کېږي هلته کې ما په خپل باندې دا زه ته 75 خبره ورته کوم چې زه په تیرا کې ومانو په تیرا کې چې داسې پټی نشته چې چا شل جیره بزم کوي چې دوه پټی چا 15 پټی چې ډېر تبردار سړی او غټ خاندان اوس خلکم ډېر شول هغه چې ته 15 شپږ لاس پټی نور پټی دی هغه په خپل باندې اب داسې مجبوري کې راګیر دي چې ظلم خو منې کنه زور خو منې کنه زور خو به منې کنه او جی داسې امتحان کې راګیر دي دغه سره دغه غم نشته د خپل سټوبي غم سره نشته د دغه غم سره نشته چې به مطلب دا چې عوام بالکل په کوم حالات کې پراته دي او زه بخیر د لږ چې کوم د ریاست سره برده چې کوم دي کېنه په ټیبل باندې مخامخ بسترګو خبرې وکړم او دا ټول حالات مې معلوم کوم او ځان نو بس ولاګه به پوهېږو په چې هوټل زیات په تکلیف کې زمونږ پرونم د 15 میاشتو یو ماشین د یخنۍ مړ شوی دی او دا یخني وګورم چې بیا تیرا یخني او هلته کې ورته بل شي کړی چې هلته نادره هغه نه کېږي دا اندراج نه کېږي په نشو نو ډېر په بوره حالات کې بس الله راخم وکړي را باندې دا افسوس ډېره مهرباني دا ضلع خیبر نو هلته ورته یو سنټر لګولی دی نو دا د دې صوبایي حکومت کار دی بیا وزیر اعلی دا غزې دی په کارو چې دوی ته خو سم سهولتونه وکنه هلو السلام علیکم الو السلام علیکم وعلیکم السلام سر جی زه دا خبره کوم کنه میدان په باره کې کنه جی څوک څه کوم دی نه جی دا صرف خبره کوم وخت مې کال کړ شو زه درته دا وایم کنه چې د کوم خلک روز دا خبرې کوي کنه دا چې څنګه خو دې خلکو دا واورېدل کنه چې دلته کې خلک اوس متاثرین دي پیسې ولا ورکوي دوه ولکه یا 50 روپۍ میاشت ولا ورکوي کنه جی جی ټول د دې علاقې نه لاړل د نیمه نه زیات خلک د دې خیبر نه لاړل چې دلته کې خو په امن باندې پراته و نور باندې څه تکلیف شته نشته صرف د پیسو د پرال تلاړ او چې کوم صحیح حقدار خلک دي کنه هغوی ته پریشانی جوړه کړه او ټول پکې هغوی پریشان شوي دي او د دې نه د نیمې نه زیات خلک دي په ګرانټي سره ما ولیدل چې دلته نه لاړل او هلته کې اندراجونه د پیسو د پرال لاړل سپه بالکل ډېره ټیک خبره دی وکړه ډېره زیاته مننه ناصب بھائی انشاءالله راته اوس ګران اورېدونکو دې ټیم کې چې کوم د پردي خلق ته لاس ونیسئ پردي خلق نه اجتناب وکړي ډېره د افسوس خبره ده چې زه داسې کومه ځکه چې قبایل خو ډېرې سختې ولیدې زموږ د عمل غورې په دې قبایلو آباد دی او نن د دې قبایلو دې جذبې ته زه سلام کوم چې د پیډ مارشل سره څنګ په څنګ ولاړ دي او غواړي چې بس نور دا ترهګري د دې ځای نه ختمه شي هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو خبرې کوم د کاټلنګ نه جی هرکلی درته یم تاسو وایئ چې په عوام کې شعور نشته که نه جی الو جی اورو ستاسو غږ اورو تاسو چې په عوام کې شعور نشته شکر الحمدلله عوام ښه بیدار دی عوام کې شعور شته دی جی خو بله خبر را چې کله د عمران خان حکومت نشزګردي دی چې هغه په خپله چې هغه ته وایي د حالات بیا خراب دي جی او ماشل خبره دا ده که درې څلور کاله ښه منو صحیح موږ په ټول پروګرام کې اړو دا خبره کړې نه چې عوام کې شعور نو خو داسې شعور نه دی خدای پاک موږ اوساتي کم شعور چې په دې سړي کې په ټول پروګرام کې موږ اړو داسې خبره کړې نه موږ دې وخت کې ورشه د وزیر اعلی په کلي کې چې کم دی نو بدخالي ده او وزیر اعلی تماشه کوي او بیا وزیر اعلی وایي چې مال دې ثبوت راکړي د عمران خان په وختو کې د پی اس واقع شو تنکي غوټه ماشومان چې کم دي دا وجلی شو شهیدان شو په پولیس لین باندې یو ډېره لویه دماکه وشوله په کیسه خوانۍ کې یو ډېره لویه دماکه وشوله ټارګټ کیلینګ د حد نه زیات شو به دا یو بانه جوړه کړې ده چې د عمران خان په وخت کې امانو دومره زیاتو چې خد نه نو د ملګري له څه جواب ورکړي وخت سره ته رسي توپان صاحب بنوري صاحب هم کال کړو معذرت ته کوم بنوري صاحب د ستاسو کال ته ډېر زیات ضرورت لرو خو بس څه کوې موږ ستاسو خبرې نه کېږي علب خان وایي د دې ملګري د کال سره د ډي جي ایس پي آر هغه خبره 100% درسته چې لکه امنو خو هغه سره ملو هغه ولې د دفترو ډیمانډ کړی و چې طالبانو له دفتر یې ورکړي د هغه سره مذاکرات و د هغه په دور کې په زرګونو طالبان چې کوم دي نو دا د جیلونو نه وتېري
چې په هغې کې جنرال پید هم شامل و، احسان الله احسان چې د پیس په واقعه کې کوم ملوث و. نو د هغه د عمران خان په دور کې وتري د جنرال پید کور خدای دا شعور د کې راولي چې د ذهن کولو وزیراعلی پرویز خټک په دور کې وتري. دغسې د افغانستان نه د دنیا دغه ټیرریسټ رالیل او ستا په ملکن ریجن او په دې جنسو کې آباد شو. نو دغه خلک خو چې کوم دي دا کوم چې نن سبا ټیکونه کوي، حملې کوي، دماکې کوي، خودکش حملې کوي، بارودي مواد ږدي یا په فورس سره مقابلې کوي، ډزې کوي، نو دا خلک خو دغه ټیرریسټ دي که نه؟ نو دا ټیرریسټ ګروپونه خو دغه لیډر سره ملو دا دی چې وایي او موږ د شعور خبره کم دی کړې ده، موږ د دې شعور خبره کړې ده چې په عوامو کې دا شعور نه راځي چې موږ خبره یوه کوو خلک ولا رنگ بل ورکي. مونږ غواړو دا ویلي نه چې په عوامو کې شعور نشته. الحمدلله عوامو کې ښه شعور راغی، ښه پوه شو. دا ګوره د ضلع خیبر نه کال رالل، د تیران رالل، د اسب کالو کو، حبیب افریدي صاحب کالو کو، شیر افریدي صاحب کالو کو، د بل رور د خیبر نه کال. په هر حال دا په خپل ویني، دا په خپل ویني دا د موقفو کو دروغ وي کریشا وي، خو لکه موږ د شعور د سره خبره کړې نه. صحیح. ډېره زیاته مننه توپان صاحب، خوشحاله راته اوسئ ګرانو کتونکو. نصرت حسین توپان صاحب ګټورې ژورې خبرې وکړې. موږ وایو چې ستاسو کال پکې موږ وایو کالونه ډېر زیات را روان دي، وخت سرته رسي. هلته خپلې خبرې نن چې کومې خبرې موږ وکړې په دې پروګرام کې د پولیس کوتاهي ټوله پښتونخوا کې پر ضلع کې قتل و غارت روان دي، تفتیش کمزورې، سزا و جزا نشته، او ورسره چې کوم دی نو د تیرا د اپریشن خبرې مو کړې. خو دا زبردستې خبرې چې کله قبایل کارو کې دا بعضې خلک موږ ته وایي پتا راغلی نه وي، ته ځکه دا خبره کوې. موږ احساسوو، موږ د 2010 سیلاب لیدلی دی، موږ د 7 او 8 اپریشن لیدلی دی، موږ د سوات د خلکو تکلیف لیدلی دی، موږ د وزیرستان د خلکو تکلیف لیدلی دا موږ پړه باندې په سینه کې ځای کړي دي، هغوی دپاره موږ منډې وهلې دي. الله دې په چا هم داسې وخت نه راولي. خو نن د تیرا خلک وایي چې د دې ترهګرۍ جړله ختمول دي او موږ ته امن راپکول دي، موږ پاک پوځ سره کلک ولاړ یو. دا زبردسته خبره ده. ګران اورېدونکو دغه شعر وایم چې پرې کړې ښه ده دغه ژبه په چاړه د قصاب، حقه خبره چې د زور مخکې کولی نشي. دا څه خبره تاسو ته بده لګېدلې، په هغې نه معافي غواړو. اجازه اخلو په دغه شعر سره چې ګوتې قلم کومې قلم قلم شي، تور ته به تور، سپین ته به سپین. لیکم الله پامان.